بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ګران کتونکو، تاسو ګورئ پروګرام افغان انلاین او زم تاسو قربا سید عدنان شاه یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یو. امید لرم چې تاسو خور او جوړ د ژوند نه به خډیر مزي اخلي. همیش دپاره هم کوشش وي چې پروګرام کې هغه ښاغلي، هغه نومیالي، هغه د ژوند د مختلف شعبو سره وابسته هغه خلک چې په دې معاشره کې، په دې وطن کې، په دې ملک کې، د ترقۍ په جوړښت کې د هغوی سنه صبرخی. نن هم چې کوم دینو د معاشره ډېر مهم فګر چې زه به ووایم چې یقینا تاسو ټول پښتانه، بلکې پښتنو سره سره چې کوم دینو د نورو ژبو سره وابسته خلک به هم چې کوم دینو د دې چهرې نه به اشنا یې. مرکې به د هغې په ژوند ډېرې زیاتې شوي، د هغې سره به چې کوم دینو خبرې ترې به هم ډېرې شوي. تاسو به ورسره لیده کاته به هم کړي، تاسو به لیدلی، دوی به لیدلی، خو به هر حال تاسو د دې نوم نه به اشنا یې. پخوا به هم چې کوم دینو په کم نوم نه یا کم چهرې نه تاسو اشنا وئ، هغه نن چې ګورئ نو د هغه چهره هم هغسې ده، د هغې شخصیت هم هغسې دی، خو هغه په خپل شخصیت او په خپل ژوند کې یو بدلون راوستی دی. او دغه بدلون چې کوم دینو تاسو به د دې د ژوند چې کوم کومې ستړي دي، د دې ژوند کوم پړاوونه دي، کوم پړاوونه دی تیر شوي دي، کوم چې د دوی یو د کوم نوم نه د دوی پیژنګلو وه، د کوم د وجې نه د دوی پیژنګلو وه، هغه ټولې کیسې کتارې به د دې پروګرام کې وایي. مونږ سره یقینا شاه سوار صاحب موجود دی، او شاه سوار صاحب چې کوم دی نو تاسو به ټول پیژنئ. زه ماته سنتیا دایي چې کوم شخصیت تاسو پیژنئ نو ماته به د هغې ډېر د بیک ګراؤنډ کې د تلو ضرورت نه وي. مبارک شاه سوار صاحب ته په خپل پروګرام کې هرکلی وایو، ستړي مشي ورته وایو، او بس ډېر ماشاءالله خدای نظره کوي نه، خو ماشاءالله نن ډېر ښکلی ښکاري. او دغه چې کوم لباس او کوم د شخصیت سره جوړښت دا بیخي ورسره ډېر زیات خوند کوي. ستړي مشي ویم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عدنان بھائی ستاسو یو جہان مننه، ستاسو دی افغان ټی وی ټیم کتون کی بناوال چې څومره دی ته سلام پیش کوم، او الله کریم دی مونږ ټول د خپل دین سره جوړاو ساتي، او ښایسته ښکلی دی لکه ستا په شان دی ساتي. امین امین امین. ستاسو غونډه کې دې سره ساتي نه جی نه، د الله دین ښکلی دی، او چې څوک ورسره یو ځای شي نو الله هغه چمکه وهي. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په لارې تیرېدو چاپی آواز وکوي، اے عمر ته چې دې دین ته راغې دین چمکاو شو. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورته وفرمایل وایي نه، عمر چې دې دین ته راغې نو عمر چمکاو شو. ماشاءالله. دا نسبت داسې دی نو الله کریم دې مونږ ټول دې نسبت سره جوړاو ساتي. امین امین امین. اکثر مرګلی ګیلیا کوي، او مرګري همدا ذکر کوي چې ستا بل کار نه، او د چا خبر چې کله مینو بس تا څوک داسې کینولی، څوک دې داسې کینولی، دا سړی راولئ، دا سړی راولئ، دا سړی راولئ، دا آیډیاز ورکوي. بهرحال مونږ خپل حد تر وسه چې کوشش کوو چې کوم ملګری چې کوم دی نو زمونږ د مرکې ته، زمونږ د دې چې کوم سټوډیو دی، دې ته چې کوم دی نو ټایم والا اجازت ورکوي، دلته راشي نو مونږ زموږ هم خوشبختي، زموږ هم خوش قسمتي. نو زه وایم چې که تاسو چې کوم سیزنو باندې زیات، چونکې ما وختي خبره کوله گپ مې لګوه، او ما یار سې ځینې سیزن باندې خلک اعتراض کوي، خو هماغه سیز خلک زیات ګوري. او بهر نن به هم چې کوم شاه سوار صاحب سره به خبرې درکړو. شاه سوار صاحب ډېرې مرکې به دې شوي، ډېرې کیسې کتارې به درسره شوي، خو ما سره د لومبۍ مرکه ده، بیا ملاقاتونه شوي دي، خو شارټ شارټ په فنکشنونو باندې مونږ شارټ شارټ خبرې کړې دي، هغه د موضوع او د کوم حال سره مونږ تړلې خبرې کړې. او شاه سوار څوک دی بنیادی؟ ښه ماشاءالله. شاه سوار چې کوم دی په اوس د دې دوه مخه دي کنه جی، استاسو کم مخیا دوی خو زه درته اصل مخیا وایم. شاه سوار الله جل شانه دته یو آواز ورکړی و چې د انسان خواهشي چاهتي، ځکه چې انسان په دې دنیا کې ګرځي دا ماحول نه دی جی، صحبت جی دا ډېر لوی اثر لري، تاسو پہچان کوم صحبت ډېر زیات اثر لري. زه بیسیکلی یم سوابی، جلبی سره تعلق ساتم، خو مونږ ما چې څومره زندگی ده د لوبو د ځوانۍ هغه تعلیم څومره چې دی ما په کراچی کې بیا حاصل کړی دی، الله سبحانه وتعالی دې زما والي سی وبخي په خپله وکیلو. خو زما شوق و مل چې یاره زو دا فنی زده کړم، دا گانا بجانا شو مستی مست خو ډېر صحیح صحیح. نو
دې سره خودی ته پر کانفیډنس پکاري ما بده سي کول چې چرته وادي هلته بلاړم یا چرته جلسه جلوسو نو هلته ودرېدم د سوزوکي د پاسه ودرېدم دغه په حقیبه میناري شروع کی خپل کانفیډنس لیول سیوا کول د پاره صرف دا خبر ززه کوم چې تاسو لري شاسوار سو زوبم چې دا پروفایل مارکا دا زوبم شاسوار کوله خبره جی جی خو صحبت پوری خبر ده نو بیا هاغه ماحول کې بیا دې جون تیر شو تعلیم شو اخوا دې خوا زکه چې ماحول ال ټول د موسیقي جوړ او کراچی تعلیمونه اداري دا سيدي چې اي کې لګ اوپن مايند دي کنه څنګه زموږ د کي پي کي چې کوم تعلیمي اداري دا سيدي اي کې بیا لګ سختي شته دي که زموږ یونیورسيټي او کالج دي سختي پګشته دي خو ال ته بیا لګ ډېر ازادي ماحول چې کوم دي نو بس مکس اډوكيشن او بیا کې سيستم روانو خو بہرحال دی موسیقی سر چکل جون تڑون پوشو خو چکل از دی موسیقی تراغم او دی کلی ڈیپ لاڑم یو ڈیر لوئی فنکار دے یو ڈیر لوئی شخصیت دے نم اناخلم زما زلتا نزدی زلتا قریب دے او زکر چی نم واخلم بیا تی خلق سبل سر خبر آڑے گا نا نو اگب ما تویلے ما بغتیلے یار زگ گانا ویل وارا اگب ما تویلے بچیا دا ډېر لوی خراب دلدل دی او دې ته مزه نو دلته خبر راته بیا اینډ کې را یاد شوه چې واقعي دا ډېر خراب دلدل و او دې نه راوتل ډېر ګران کار دی خو چې کله ما دې کې ډېر زیات سفر وکړو یو پیک دور راغې نو سکون مې غیب شو سکون مې اکدم غیب شو اخ خدای سکون چیرته پیدا کړم صحیح دا کوم شاسوار چې تاسو لري څوک دی چې دې الله جل شانه دل आवाज ورکړو خو आवाज الله مالا د الله د خپل کلام الله د پر راکړو چې په دې باندې زما کلام وایا په دې باندې زما د نبی صلی الله علیه وسلم شان بیان کا دغه بار کې اشعار وایا رحمان بابا ډیر ښه اشعار ویلي رحمان بابا په وای نو هغه سفر دیر د خو سکون نو صحیح هم دغه سکون الله جل شانه ماته په دین کې راو ماشاءالله نو اصل شاسوار چې کوم هغه داو خو حالاتو دی حالاتو رنگینو هغه بل طرف ته اړول خو زه دې کې یو میسج ورکوم چې زه فنکار ته بد نه وایم زه فنکار ته بد نه وایم یا نه زه داغه کسب ته سپک ګورم صحیح جی فنکار زما رور دی فنکار زما ځان دی کاغه د اردو دی کاغه د پنجاب دی کاغه د فلم آرټیسټ دی مونږ ټول رونه یو ټول مسلمانان ٹھیک شو دغه چې د ګناه نه نفرت پکار دی د ګناهګار نه دی پکار صحیح مونږ ټول د اپ صلی الله علیه وسلم متیان مونږ د اپ صلی الله علیه وسلم تعلیمات زمونږ د پر محبت ته محبت محبت نو اصل شاسوار سوار دا وږي صحیح ٹھیک ده دا هډې راخه خبره ده چې یو پوره یو تمهید وترل شو دا راته تعلیمي هلې ځلې مې څومره کړې دي څومره پوره تعلیم یې تعلیم سره خو مې شوق نه زما زیات تر د فن سره شوق صحیح تعلیم مې بیا هم چې کوم دی فرست ایئر پوره کړې ده صحیح دا خو بیا مې مخکې ونه خو صحیح دي چا ته هم لید چا ته هم کته چا نه متاثر وایي چې دی فن ته چې کوم تیر شوی دور کې تاسو فن زما یو دی اوسم دی او اوسم ډېر زیات خوښومه ډېره مینه ورسره لرمه او د هغې آواز کې الله ډېر زیات خواږه اچولی دي او زموږ ډېر سینیئر دی رحیم شاه بھائی او الله دې هغه له نور ترقی کامیابی ورکړي زما زړه ته قریب دی ډېر زیات قریب دی دا چې کوم ټایم تاسو راغی نو هغه ټایم کې دغه آواز وه چې یاره ماما خورې دي یاره جی زه وایم چې ماما خورې خو به ډېره وړه رشته وي هغه زما دپاره ډېر لوی مقام لري حیثیت لري زګه چې هغه په خپل ډیر یو درون انسان دی یو ډیر ښه انسان دی زموږ فیملی ریلیشن ډیر زیات وو اوس هم دی الحمدلله رب العالمین خو یې لګ د حالاتو پترخو لمحو کې ګیر يم خینی غنی په قدر د خوګو یارانو خپویږي نو حالات مجبوری بد بلا د غنی چاله من پرېخ داشنا د رزق تقسیم دی سو کې په ننګرهار خوري سو کې په کندهار خوري سو کې په پاکستان خوري سو کې په کمزي خوري بس دا یو سیستم روان دی نو زما چې کم زیات وخت دی مخکې مو وسم دی رحیم شاه صحیح دا زما خبر رښتیا چې ټایم کې دغه आवाज او چې دا ماما خوري دي دا ډیر کم आवाज وځي دا تاسو زمونږه بزاد خو زما ډیر زیات صحیح دی صحیح دی نو هغه سره ملاو شوی کنه هغه نه ملاوي دونه پهل هغه ولیدونه دغه فلم جوین کړو
اننا خو مونږ کلی دو کتو کنه خو فیملی یو تعلق کنه ریس ها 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 خو مونږ وارډیر وړو چې ماشاءالله غو مونږ کتو لیدو صحیح بس بیا الله دغه په واسه کې ډیر خواږه چول صحیح سورونه خويندې جی مونږ الحمدلله صرف درونه خج ماشاءالله هاو بل رور دې سکار کوي زما رور چې کم دی الته کراچی کې جج سره هاو اغل تخپل چې کم دی جاب کی لگیا دے صحیح دی تصویر والد سے میں وکیل ہوں والد سے وکیل ہو جی اگر وفات شے دے اللہ دی بخی آمین نو بس اس دا والد سے پنقش قدم میں زما رور روان دے صحیح دی جی آگے ٹائم کے کم ٹائم کے ڈیر زیاد مست ہوئی نو خلق و طرف نہ خبر ریئیکشن رات لو ملتا جلتا ریئیکشن برات لو چرتا خپشی ہوئی چرتا خوشحال شی ہوئی آگے ٹائم کے یہ خفگان خفگش میں ڈیر زیاد خوشحال ڈیر کم خفق ڈیر زیاد سے ځکه چې ما یو سوچ روړو چې یاره زه انډسٹری ته راځم صحیح چې یاره زه د فنکار جوړ شم او زه دې د خپلې پښتو ژبې ترجمانی وکړم خو هغه ماحول د فلمی انډسٹری او بیا زموږ د پښتو کے پی کے انډسٹری هغه وایي داسې چکی وه چې په هغه کې پساوېدو نه اوس ته وځمه اوس بل طرف ته ځمه اوس بل طرف ځمه په هغه اوس کې وقاله تیر شو جی نو بیا سنګنګ شو بیا هغې نه پس فلم کې کار شو بیا هغې نه پس هوسټنګ شو بیا وایي جتنا آگے چلتے گئے اتنا دلدل بڑھتا گیا صحیح صحیح نو بیا د خلکو اڑخ نه بډیر خوږی خوږی خبرې رات لی چا به رات مطلب نو چې سره جوړ کړو هغه شته یا خیر خیریت شو نه د دې جواب خدا سې دې سوک چې کله الله جل شانه طرف ته راځي د الله دین طرف ته راځي نو الله هغه اول زیرو کی ځکه چې اوس مثلا الله جل شانه ته چې سوک مونږ ته ودرېږي اوس دې مونږ ته ودرېږي عبادت ته ودرېږي نو الله جل شانه فرشتو ته حکم کوي د سر چې څومره ګناونه دا سیټ تکي صحیح دی ولې دې رب ته ولاړ دی رب العالمین دې سیټ تکي او ګناونه ته ټول سیټ تکي چې کله دې مونږ او خي خوشو زو سره سلام او جربا سينو فرشتي وي یا الله دې ګناونه سر شو کوي زمما بندن نه چې دای لري کړی بس لري کوي دې دا واپس د پوره متره لري نو کله چې انسان د الله جل شانه طرف ته راځي د الله دین طرف ته راځي نو الله جل شانه دې مکمل زیرو کوي بیا زیرو نه دې صحیح کیونکہ وہی اللہ دے کر بھی ازماتا ہے لے کر بھی ازماتا ہے حالات امتحانات دا شرط دا پہ انسان بانے راضی صحیح صحیح نو الحمدللہ دے آغی فن یا دے آغی وقت پیسہ فن نا دے آغی وقت پیسہ چکم دے الحمدللہ صحیح دے شاہ سوار دے جون ڈیٹرننگ پوائنٹ سو چھے یک دم سوچ شو فیل بدل شو دا سا حالاتو چا بدا سی یک دم جون دل بدل کا او سوک زورت بعض اوقات د مور دعا وے بعض اوقات ورت د یارانو دوستانو دعا وے د پلار دعا ورت وے او سم زم نه پے چس چل شیو صحیح دس س عمل رانه شیو چې الله قبول کو یا دس چار د دعا کړي وا چې الله قبول کا زکه چې زما خپل اوقات حیثیت نشته چې زب رب ته دعا وکم او غو قبول شي یا زمانه سره خګړ کار شي نو نو پویګم چې دا سچل شي خود سترګو رپو وې دلو کو بدلنے والا الله او جو پھیرتا ہے نا وې نشپوی نرز یو غبس بدل شي نو هغه بدلون ما ته سه پوره سم خو زه الله نه ډیر شکر باسم چې دا نعمت ما ته راته صحیح کوم وخت تو کله او دا ما وی چې د زپوی شم په دې شپوا خجی او شپوا جی او از یواز یو ما پس وات بټخه لکیو چې یو بے قراری عالم شروع او بس الله جل شان هو زړه ترا وصل چې ازما بندا سما طرف ترا خجی بس الله طرف ترا چا چا تبلیغ کړو چا د شیخو بډیر اکثر چې مطلب د چا خبره جوړه ته کوشه وج پاغه په سوچ مجبور شو د شیخو با اکثر مارکیټ کې چې مونږ ناشو یا به تبلیغ مواله راغل الله دی جون خسته کی نو مونږ سره گشت وی گشت کو او جی نو مونږ سره یو قدم واغس بیا د سی په بټخیلا کې به ونو دا سی ډیر ملګری ناصر امیر سیب شو یا شکیل امیر سیب شو یا
طارق امیر صاحب شو دی بکسر راتل دی بغشت کولو خو الله دی دو جون کی نور مخستوال را ولی خو کله دسی تنکړ نه ما یا لکه دسی ان ڈائریکٹلی دعوت نه درا کړ خو دا اصل کی تبلیغ کار چې کم دی کنه دا میگنیٹ دی اپ صلی الله علیه وسلم تب خلق ساحر ویل جواب کر دے وی دا سی انسان راغله دا سی شخصیت ته و چې هغه چا سره خبرې کوي دا غشي دا تبلیغ کار خدا انبیاء او کار دی نو بس دا میگنیٹ شي دا یو مغناطیس شروع شکل دو گش کوي کنه هر دعا پکې قبلی صحیح ادنان قبول کیا الله شاه سوار قبول کیا الله فلانا قبول کیا الله نو بس دا جی دا نشپ یو نروزی الله جل شانو چې چاته هدایت ورکی کنه جی بس هغه ته ورکی فیملی دی طرف نه هغه دور کې سری ایکشن او په دې دور کې سری ایکشن دی یره جی فیملی طرف نہ خواغ کم سنو او زیادہ تر کلی طرف تب اکثر دیہات زگ جی کراچی جون بدل دے او دکلو جون بدل لے او اللہ دے والد سیبو بخی خوزوس خوشحال پدے ما چھ زمون والد سیب دے دنیا کی نش ترے نو اگر تر نیک عمل رسی گی بائز داخل وقت چھ زدی پر سٹیج بانے میں ڈانسو نہ قبل یا بھی دغا قبل نو اغیت به نقصان او اغیت به تکلیف او اس الحمدللہ رب العالمین اللہ پلا رکی گرزو یا ذکر میں کڑے دے صحیح یا عبادت کڑے دے اغیت پر ډیر فائدې فائدې دی نو ډیر خوشحالی ده نه کله هغه وخت کې صدا سی مسله راغلی وا فهمي طرف نه اوس الحس خو الحمدللہ اوس خو دمر خوشاله دي او دا وخت کې زما خپل مورکی ګوري زما بلې د په کراچی کې نو قربان شمجار شمه بس دا ټول دی مورکی دواګانې دي صحیح دی شاه سوار په کام باندې سده یوسف دی ها مطلب بنیادی ثوابی او الحمدللہ بیا کراچی کی جو دځکه اردو ستا سو ټیک ټاک صحیح برابر کوشش شو صحیح دی جی صحیح دی جی درته شي مطلب کم رنگین دور ستا سو کم چتیر شه دور نو اغا دور نس یادونه شتا اوس می یادې کنه اغا پغه باندې بس میټی پا والا کیسه دا نه دهاغي فیلډ ملګری می یادې او یاران دوستان میں یادی گی گوری جی انسان چی کم دے کنا کل چی دے یو خک کار کئی او ها خک کار چی کم دے دا خپل دوست دا پارم سیلیکٹ کی کنا ندا چی کم دے اصل مومن بندہ دا رہی صحیح لکا اس مثلا زما یو شیس خوخ دے دا کاؤنٹر زما سر دے دا زما خوخ دے چی یار دی مانے زیزی کرو کم نو زو غواړم چې زما بل ملګری دې دا نیک کار وکړي صحیح صحیح نو دا غږی فلم ملګری نه یادې ټول زما عزت کړې دې قدر کړې دې الحمدلله یو خپل ژوند مته کړې دې یو فیملی دا کورنۍ په شان دې تاسو ته پته انډستری ټول یو فیملی ټایپ نو ژوند مته کړې دې الحمدلله بیا هم یادو ما اکثر ملګرو سره رابطه مخې په دې حواله سره خو باز وخت کله کله نمبر نو شتي وې دا بس دعوت راغې صحیح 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 ها نو دسی اس خبر نشته الحمدلله ټول سره خسته رابطې دې سی دا ڈیسیجن سمر سخت ہو چ مطلب زما خود یکدم با زما د رزق بس جوړی گی زما د کور چوله بسنګ چلی گی یکدم ز سوئچ کو ما ز بس کو ما زما خدا غ کمانډ دے په دیسیز باندې دا دا سوچ راغله چر ڈیسیجن ډیر ګران دی ها او دا ڈیسیجن اغستل چ کم دی کرا نو دا یو د چا په دعا سره کی لکه ما خپل دا ډیسیژن اغستو اکثر به ما ته ملګرو ویلې ډیر زیات و یار اوس په څه خوري هر څه ته خو دې پیلې ورته اوس په څه خوري نو د ځل کې اکثر کله کله دستک بجای دو چې اس ما بنده ته مخه فقې غزیم کرا تا قرباني یا د تا د فیلډ چې کوم دی دا د انسان د مخلوق رضا د پاره نه پرخې زما د رضا د پاره پرخې نو اکثر به داسې کېدل خیر حالات ډیر زیات راغلی دي تکلیفات ډیر زیات راغلی دي پریشانی ډیر زیات راغلی دي چې هغه حال د ویلو نه دي او نه بیانول شي مزګه چې بعض اوقات خلق دی یو خبر نه مسخره جوړ کړي صحیح هر خبر مسخره نشي کېږي او هر خبر غپ نه کی صحیح نو ډیسیژن چې کوم دی دا اخلي جی صحیح ګوره جی مونږه فلم انډستری کې ما قتل شي یو پروډوسر به د کروڑو روپو داو لګول اغه به د کروڑو روپو داو لګول چې بای کوم اختر ته فلم جوړو ما کدا هټ شو که هټ نشو هټ نشو پاو پدی نه جوړ چې هټ جوړو نو موږ د دنیا په
منډ ټولو کې داو لګول شو دی الله د پر داو شو لګول خو زما د پر ډیره ګران و صحیح په دې خپل فیصله باندې ودرېدل دا رب کریم قربان شم د خپل ربنا بس دا د غي ما سره زی رحمت او برکت الله جل شانه د ډیرو علما کرام د ډیرو ملګرو زما په فن کې بل په سنگینګ فیلډ کې ډیرو ملګرو راته دعاګانې کړې وي او ډیر زیات و چې یاره صحیح ډیر کولې لار ده سبخ داسې و چې تاسو هغه فیلډ خو پریښه خپل دغه چې کوم دی نو خپله دغه لار اختیار مو کړه د الله لارې مو اختیار کړه خو بیا هم سبخ کې داسې ویډیو راغله چې یاره دا خو تاسو کوم وعده کړی هغه پوره نشوي او څه څه چلو داسې بالکل آو مخ تاسو ته سٹارټ کیو خبرو کې چې الله دې کر بیا آزماتا ہے اور لے کر بیا آزماتا ہے دا حالات راغلی وو پریشانی ډیر زیات شوی وو او حالات ډیر زیات زما په نس ډیر زیات خراب شوی وو ځکه چې یو انسان په یو دغه کې وخت یې رہی او هر څه اویلیبل هر څه آسانی پیسہ ډیر او هر څه اویلیبل کیږي شو بیا یو داسې چې کې وخت یې رول او د موتاجی وخت شي نو ډیر زیات تنګ شوم پریشان شوم ما خو پسلو رګو کې مې یو رګم نه وختل چې ځلې بیک لاړ شم ځلې واپس دی فیلډ ته لاړ شم صحیح زګه چې حالات درسې پریشان پریشان کړو خو با په دې وخت کې هم سدا سي سټوډیوز چې ما یار زه قوالی کو ها اگر ما غانا نه کوله ما از بیک کو با خو ما قوالی کوله کنه چې ا قوالی مونږ تیارواله یو سټوډیو والا ته ورغما مليار سیدا قوالی قوال دی هغه ویل ټیک ته چې قوالی نه هغه سره چې ما ټریک جوړ کو نه اخر کې ما ته د شپې میسج وکړ یار ما به صبح مړ کی ها تا سره چې کا سره چې صبح مړ کی خو ما به صبح مړ کی مل ټیک دي سي اخو بیا بل تلانم جی مليار جی داسې کار دی مل دا ټریک کول دی نارمل ٹریک تے قوالی دے تک ولی یار جی غما تے دے شپ غما تے کال کو یار ایم سوری جن نشین کولے یار دی پر خلق کو شے سے چلے خو زما رب دا اختل سی اے زما بندا تے چ ما طرف ترا غلے دا خو امتحان دے صحیح صحیح پتی بس صبر کے دا خو اس حال نہ دے ما انبیاء سمرتی اغیبان حالات را اس سی ما بس صحابو باندې حالات راوسی ما ډیرو نه حالات خو زه په دې خبره پویلم نه دوه کسان خو هغه شي کینسل کو بیا لړم یو عیسائی پسې لړم خجی مې لري دا کار خو بدیو دته زما د غسر سره کار هغه عیسائی ته لړم ډیر مزې خبره ده اسلام آباد ته ورغه مې لري دا کار کول دي دا ټریک بو بنځه بس ته وکا بنځه کو بنځه کو ته وکا هغه چې زلړم هغه ته مې اډوانس ورکو مې لري دا کار وکا ا چې زو واپس راغم ما پسې یو رسپس کال کو وہ یار شاہ جی میرے کمپیوٹر کا ہارڈ ڈسک جل گیا شاہ جی زما دا کمپیوٹر ہارڈ ڈسک سوزے رہے او زدا کار نشم خبر ہے صحیح صحیح میں ٹک سوجی جو پوچھ جی خجی بس ہاں ٹائم میں فورن اللہ طرف سے رجوع کا دا اللہ نے استغفار کو میں یا اللہ کریم صحیح بخنا بخشش زگی جی انسان پخپل ځان نه پوي چې یار زما د پاره د خیر ذریعہ کم ده صحیح شر ذریعہ کم ده خو الله کریم چې کم ده هميشه د خپل بنده د پاره خیر صحیح راوسته د خیر کارونه هغه د پاره خو دي او حقیقت ته دا حقیقت ته جی الله جل شانه چې د کم کار نه من فرمایلی دی کار پای کې د انسان د پاره 100% نقصان ټوټلی نقصان دی او کم چې د خیر کارونه ورته ویلي دي کنه که اغي باندې ټول ژوندۍ تیری نه کی د پاره فائدہ دنیا او آخرت صحیح د دې مطلب دا چې تاسو کوم پیغام ورکړی او نو داغه پښا دا او چې ډیر ملګرو زبې واسطه دا نور کیسه نور مسانو ما په یو لایو پروګرام کې جو شیمل مراکا کولا نو مینا خلم خو بهر زما لایو نو هغه کې مارته شیرا وای خلک کنځل کوي او خلک مونږ ولي او خلک مونږ وجنی او دا کوي دا کوي نو ما ایک ویز ایجوکیٹڈ ما ایف ایم کڑے دے نو ما بیا خود کار آسان دے وہ منگلہ سکھ جاب نہ رکھے کہ جاب رکھے دا فیلڈ بپری دوں دیکھیے وہ سڑی کالو تو جمع وہ ریسٹورینٹ تھی پیخور کے مشتہ لاہور کے مشتہ اسلام آباد کے مشتہ کراچی کے مشتہ دبئی کے مشتہ دی تکم یو جے کہ آسان ہے دادی صرف راضی او الت دکھ پل جدی کم خوقی کر پر ریسیپشن کی نہیں کہنا بیگ تو کی نہیں کر سکی د دې نوکری په خښه دا به واده کوي چې زه به دا کار پرېږدم
اسړي دا غو کو هغه پکې نو مو واغ شو زده ما او په جندو هغه سړی ما اوکې ټیکو هغه لاوی نمبر نوٹ کې ما بس اوکې مستاس نمبر ما سشته به فکر پروگرام ختم شو دا غي نمبر ما دی سر یوزر ایکسچینج کو هغه ما تدری ور پس کال کو اسړي ما ته یې را دی خو ما سړی ناجیز او کړه هغه یې چر مونږ د زمونږ رګونو رګونو کې دانه نوته دی مونږ دا پی سي مونږ هغه افورت کول نه شي کنه چې مونږ کم سیس نو بهرل تاسو چکل دا فیلڈ پر خونو آیا کم خلق کمیٹیڈ تا سره چیرت بدا فیلڈ پر دا مونږ د ذمہ واری دا ارس د سوچ بیا تاسو ګیلم ګولا نه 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 جی اصل کی د دې پشاډې خبره وی ګوري جی یو خو دا خبره کلیر کم چې ما د الله د پاره دا فیلڈ پر خره مخلوق د پاره نو پر خره بل کمیٹیڈ خبر نه و چې چا ما سره دا کمیٹیڈ کړو چې یاره بس دا افکار پرېږي د نوځو بدل نه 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 جی نه نه بالکل دا سیس خبر نه و خجی ما خپل دلی چاحت سره دا فیلڈ پرې خره او شاته را پسې بالکل د پیسو هیڅ تک نو نه چا دمکیرا کړي وا نه راته چا سر باندې سحس نه یې خو چې بھائی دا کار پرې لګی نه تو لاړ نه نه جی نه نه بالکل دا د خالق په ما باندې یو ډیر لوی احسان دی چې الله زړه کې واچولو بایس بیا غي نه پس چې کم دی ډیر ملګری په ژوند کې لسی ملاو شو ما یار زس جاب کوم بزنس کوم یا سبل سر ځکه چې په کار دی خو ډیر حالې منډې تړې مې والی خو ا سیستم نو برابر یو نو بیا اوس چې کم دی الحمدلله تو سپتر چې زما یو الله یو سیستم روان کړی دی او کار چلیږي لګیا الحمدلله نو دا سیستم ما د چا سره دغه نه کړی صحیح بالکل نه صحیح دی جی دین کی تو سمرا وقت تو لگولو او لگے لگے پکم کم موکو سے روزو لذی پکم کم موزو پم موکو باندھ چکم دے نو سلور میں استو لذی دا چکم دا خپل دا ماشاء اللہ جی دیر کولے کار دے او جو خزا ول کلیئر کما چی تبلیغ دیر یو اچت کار دے جی گوری جی دان نہ چانہ پیسہ خوری نہ چانہ پیسی اخری خپل پیسہ لگی خپل وخت لګي خپل جان لګي خپل مال لګي د الله په لار کې دا یو چلتا پرتا مدرسه ده صحیح او هر انسان ته په کاري چې په دې کې وخت لګي زه الحمدلله په میاش کې یو څه روزه لګو بیا د سي ملګری راغون شیر چلې ته زو نو بل میاش کې پکې چلې ته لاړ شو سروي خرجو لګو صحیح په کال کې چې کم دې سلور میاشو ته اکثر اراده وکړو ملګری ګورې جی دا اراده ته مونږه قبلول والا بوتلو والا اللہ ذات تے نو ڈیر یو کولے کار دے او ڈیر خون بتی اخلے او چکم سڑے تلے دے نو بس اللہ اگا چم کاؤکڑے دے خو اصل کی دا دسی کار دے چی دا بس سکی دا بخوری اس مثلا دا باسر بسکٹ پروت تے اس دا زدی جبی تا نوڑا ما او زور تا گورم چی دا بسنگی و دا بسنگی نو دا دسی نخی صحیح دا دسی نخی ہر کار دا پارا بتو گشت کے جاب چا پسې کوته ناراضي او بل رزق چې کم دی وعده الله کړی سجید پاره باندې نقل حرکت کوي حرکت کې برکت دی او کنه دا دنیا چې کم دی دا سرکل لدا تای کدا ودری دا نظام ودری سیستم ختم شي دا سیده د تبلیغ مهنت ته انبیاء او قار دی او کم سړي چې دی تسفک کتلې دي الله غا خپل سپک کړ دی کم سړي چې دی ته درون کتلې دي نو الله غا چمکاو کړی سمع. نو وقت په وقت باندې وخت لګي الحمدلله او دا سي ډېر ملګري فنکارانو کې ډېر ملګري ما سره لاړ او سي روزي لګو خو خسته غرب شپ لګو صحیح خو تبلیغ خو ډېر کوله کار دی بچا چا باندې کار شروع کړي او یره ماشاءالله خواجه سرا ملګرو کې ډېر زیات تللی او زمونږ فنکاران هنرمندان چې کوم دي سندرغاړي اغه ډېر خوب ما سره تللی ماشاءالله صحیح اسف خان صاحب شو دا سي نعمت سره دي سي ماشاء اللہ صحیح صحیح دے جی سوال دا ہو چې بچا چا دے کار کرے دے پوئے گی چدا خلق بہم ستا سر بدی دغه کوم اصل کی دسی نه دجی ہاں جی ستا سو په سوال ز بالکل پوئے خو کار مطلب دا دے چې دی بل سړی بد دین نظر نه توره صحیح دا کار د محبت کار دے دا کار د اخلاص کار دے زګه اوس زبل ته مچیار ته دا غلط کار کې او ته خود شي او ته خو جهنم کې سوځي او ته بدا سي کنه بل سړی ما سړی نه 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 وای صحیح خپل ځان بخ کته کې بل به وشته کار وخی صحیح او کنه چې ته وای چې نه یار دا خو بس دا خو بالکل جهنمی دی او دا خو ګناه کوي او دا سي کنه نه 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 صحیح صحیح دی ته بس پک نه غوتل کو زموږ په معاشره کې بیګار پکم ځای کې پیدا کیږي ٹھیک ده
بګاړ هل پیدا کیږي چې کله ستا پزړه کې دی بل سړی د پاره منافقتوب راشي صحیح ګوره موږ بل انسان پزړه کې کته خونو شي د زړه زما د پاره څنګه دی یا د نن ماته کنزل کې لګیا دی الله د علم چاته نه دی ورکړي بس موږ خپل ځان نه فیصله کوو صحیح او دا خو جهنمی دی او دا خود شکار کوي نه ټول تلار ورکی صحیح دی ټول د محبت ورکی صحیح ما اکثر کتلی دی چې د مولانا طارق جمیل صاحب بیان شیعہ موری تبلیغی شرم دے دیوبندی شرم دے بریلوی شرم دے دے ہر چا موبائل کے مولانا ترجمہ سے بولے پروتے ہاں ہاں محبت پہلا ہوئے صحیح نفرت پہلے محبت پہلا ہوئے صحیح میں چکلا یہ انسان محبت پہلا ہوئے نغت و محبت ملا ہے یو ریسپیکٹ اینڈ ٹیک ریسپیکٹ اور دی محبت مثال دی ادا سی ٹینس بال دے چدا سمر تیزوری دی بدمر تیزی کیتا دا ہے مجھے دی مثال دار اور تبلیغ اصل کار دعوت ہم دار صحیح در تو چے تیر دور تاسو او دا اوس دور اوس دی مینوال زیات دی کاغه دور کې دی مینوال زیات جی مینوال پاغي کم زیاتو خو اغه چې کم دی وختي خجی اغه داسې چې بس کزه مخامخ مخزما مینوال دی کو پښی شیم نو خیر خیریت دی الفاظ جداري خجی الفاظ باندې تاسو کوم چیز څه وایي صحیح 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 او دا وسنی چې کم دینو دا خود مینې نډک دی جی اس ڈیر زیادتی بے انتہا زیادتی ماں اکثر سوچ کو لوں میں اللہ ازما خدا فیلڈ پرے اس سو ان شیطان دیکھ ماں مزا میں یار دا مینوال سر بسخی گی دا بسخی گی دا غبار سے لاڑ شی اغا اللہ دمرا زیاد کرو الحمدللہ بے انتہا زیاد کرو جی صحیح دی جی او اس اسنی مینوال سے کم دی دا زوائے مچے دا ترمرگ پوری ہوں اللہ صحیح صحیح آغا دور کے دی کمی پیسے گٹے لیو اس دور کے کمی پیسے گٹے دونوں کے سب فرق دے اسنی وقت چی پیسے دی دا برکتی دی جی یو خو گوری جی حلال چی کم دے پنیز دا حرام کم ہے خو اللہ پا دی کی اوڈیر بھی اثر ساتھ لی جی دیر بھی اثر پا دی کی او دی برکت دا دے چی یو دی پیسے چی دا پیسے کور ترجی دی سر سکون راشی خوشحالی راشی زڑت میں اطمینان راشی چی آئے آئے مار میں گٹلو یا حلال رزق میں گٹلو دا نوڑی چیز ما بچی خوری کنا نو الحمدللہ رب العالمین چی سٹم کور کے درستخان ولے لی او پدی پیسو میں زند سروڑی کور کی بچی خوری کنا نو زد آگی پہر نوڑی شکر الحمدللہ وائن یا اللہ شکر صحیح یا اللہ شکر شکر پدی دا کوم چی اللہ چستا پہر نعمت بانی چا شکر دا بغت سیوا کی نو دا حلال رتا سیوا کا صحیح نو دمر خوان دی جی دمر خوان دی چتاس ته زوبایل نشم جی دا د خړو د نه خړو خبره صحیح دی جی صحیح دی جی واده د کله کړو هغه دور کې د کړو کنه پدی دور کې واده مونږ ستا جدید دور او د موجوده دور باندې څه کوي خیر دی جی خبره نشته واده الحمدلله زپ هغه فیلډ کې چې ما واده کړو بخپل خوخه بخپل خوخه مې کړو اچھا خو ډیر خلک بو چیرې کاغی وی چیرې مونږ سره واده وکړي دی خاصمن خو مینوال خو ډیرو بالکل زما دا کور والا چې کوم و نام زما مینوال و او وی مینم هغه مزه کوي چې بل د سره مینو کوي هغه دغه جوړخ ډیر خزر کی بیا خو امتحان خو نورم ګران شو چې لکه هغه خدا هغه دور نه کړی کور والا د پارم ګران شو زما د پارم ګران لکه دا هغه دور نه غي خو کړی و کنه الحمدلله نو آیا چې اوس پدی دور کې چې کوم هغه اکسپټنس زما کور والا ډیر ایو الحمدلله پښتنه چې هغه په دومره سخت وخت کې زما سره وخت یې رکو او دا دې تیرې لګیا دی سو الحمدلله الله ډیر سو اسانتیا پیدا کی خو هغه د پاره یو ډیر لانګ پیریډ امتحانی سٹیج ما با اکثر دا اللہ نے پتہ شکر ادا کر لو یا اللہ چی بی بیان ہی نو دسی دی دگہ چی اگے ما سر ډیر وخت سخت یو ډیر سخت پیریڈ ما سر تیر کړی دی صحیح صحیح نو زو اکثر دا غیر ډیر شکر ادا کوم کدا وخت ما ګورې نو زو هم شکر ادا کوم اللہ کریم دې دو پجن کې ډیر خوشاله راو امین واړه دې سمر دی دو بچی مې دی جی حجی ماشاءاللہ حجی یو محمد حنزلہ شاہ یو ارزو شاہ حجی یو لختي یو جنید صحیح دی نو اغی گوری تاسو واڑ دی کنا او واڑ دی یو چی کم دے دا پنزو کالو دے یو دا دریو کالو دا او نو گوری خو اکثر موبایل را نواخلی مزو ورته ملک دا پاپا دی خوخته کدا دی خوخته دا سوال می کوله چې ما اغه تاسو گوری خو واره تاسو واڑ دی ورته اکثر نماتی نه پاپا دا می خوخته ها ها اکثر ما سر زی نات خوانین بس ماحول خبر دی جی صحیح الحمدللہ صحیح دی اس دی دا گٹے وٹے
مطلب اسی روډ غټل د پاره سکار کوي سم مصرفيات لري ز الحمدلله او دلته پشاور کې الله یو نمبر کړي عمر فارمیسی حجي او داغي بزنس ډیولپمنٹ منیجر ما او داغه هر څه څومره چې دی ګورم بل د میډیسن سره مې لری لری پوری واسطه نشته دی خدا دی هغه د کمپنۍ په ما یو احسان دی او دی هغه مشر چې کوم دی زما ډیر خو غرور دی رفیق بھائی اللہ دی داغ پجون کی داغ پ مال اولاد کی پہر سکی برکت واچھے چھے اگا دم رد انسان دے انسانیت دو پارا گوری او خالصتاً اللہ رضا دو پارا نو زب چسمر ہم داغی شکر ادا کم دیر کم دے جی او بھائی اس پاگی کز خبری شروع کما نو خبری بڑی ری اگدیشی زکی چھے اللہ دے اگلا دیر سے حتو نو ورخی دیر سے ورخی پا دنیا کے دسی خلق دیر کم دے جی صحیح چانا متاثر ہی دی دور کے سوک زیاد آو رہی مطلب تاسو سنگ مولانا طارق جمیل سے بھی یاد کر نو لکت دی دلتا ہم دیر خلق دی داغے ہم چکم دن داغے پلاس بیت کڑے داغے نم مطلب ہاں باید چکم دے ما زمونگا پیر و مرشد چکم دے حضرت سید نور الزمان نقش بندی شازلی سے دامت برخات ملالیا اگو بیسکلی چکم دے دے تارو جبیت مخامخ چکم دے علاقہ دا قاضی آباد ورتوی لکی اغیزے دی نو ما باید داغی پلاس کردے دے زمان چکم استاد دے داغی مشایخ چکم دے حضرت شیخ شجاعت علی شاہ صاحب دامت برکات ملا داغی پلاس میں بیعت کردے جی صحیح دے جی نو ما شاء اللہ زمان گا سلسلہ دا نقش بندی شاد لیا او اللہ کریم دیو کی چی اصل کی باید دیر زیاد ضروری دے باید دید پارا ضروری دے چستا روحانی اصلاح شي ستا باطنی چې کوم دی کنه دا اصلاح شي صحیح دا ډیر زیات ضروری دی صحیح دی او دسی بیانات خو زه هر څا ورم صحیح کم اوس تاسو مورم تاسو کوغه خبره کوي نو تاسو باورم بلې چې هر خو خسته خبره کوي نو خسته خبرو سره انسان خسته ښکاری او دین خو ډور دی خسته خسته جی څه سوال دی صحیح دی جی خپل چې کوم ستا کوم سکلز او کوم आवाज دی اغه आवाज اوس چرته استعمالیږي اغه आवाज اوس ماشاءالله دی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پشان کی استعمال ہے لغیل پارا اشعار زیاد طرز رحمان بابا نور دا سے اشعار دی چی اغیی وائی ماں مزر آخی زو خویم چی دا سی ملگری بٹول گوری او دا سو اشعار چی کم دینو او رحمان بابا یو ربائی بدر تو وائی ماں اولی ونے شمنن میار لدلے ندے مادد وو جانو سردار لیدلے نہ دے یچی پیسہ بر سر نبی خود غریبی ما غریب سڑے و خیار لیدلے نہ دے مالداری او دینداری دسر لری یا ما مالدار ایماندار لیدل نہ دے او ہر سڑے ترخ پل مطلب پوری یار دے ما دا اللہ دا پار یار لیدل نہ دے ہر ونا خپل خپل میں ونسی او پنارنس کی می انار لیدلے نہ دے نظر حمان دا محمد دا در خاک رو بیم او مادد پشان دربار لیدلے نہ دے ماشاءاللہ او لیدلی من منا ہم سلور دی نازل شوی کتابنا ہم سلور دی یا تسلورو فرشتو پلاس نظام دے امامان دی مسلکنا ہم سلور دی نو پسلورو بازوگانو دی سفری دے او جنازہ کی تکبیرنا ہم سلور دی نو رحمان وائی ید سلورو ملگر تیاکڑا او استاد قبر دیوالو نا ہم
سلور دی کسورت دا محمد ناوے پیدا پیدا کری بخود نوادا دنیا کسورت دا محمد ناوے پیدا ماشاءاللہ مطلب دا غدا چې دا آواز اوس چکم دینو دی الله د دین د پاره استعمالیږي خجی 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 نو څه کوي د دې لپاره مطلب ریکارډینګ هم کوي سټوډیو نه باقاعده ترتیب مرتب څنګه یې دی او الحمدلله رب العالمین کوشش زمونږ غدای چې خوشیس پریزنت کو او نوې پریزنت کو ځکه چې دا نات په عشق ویل کی او بغیر عشق زوی مچیو کار نه کی کله چې دیو کار سره ستا جنون نه تړلې ستا روح نه تړلې دا کار پرواز نه کوي دا کار د عاشقې دی اکثر زمون کوشش رحمان بابا وایي یاد سه زړه شاعرانی داغین اشعار را واخلو نو پاغي باندې کار کو او نو نو زما کوشش دی چې زیات زیات تر ڈیوٹس اوس اکثر ماوس یو سوچ شروع کړی چې خلکو سره ناتو نه وایي صحیح صحیح او کوشش مدای چې فنکارانو کې هم داسې ملګری هغه سره ناتو وایي چې د هر چا په دې کې پوره پوره حصہ وشي صحیح دی جی کله هم تاسو چې کوم دی نو سیروزی لزه یو کله هم یو چم گوند کې تاسو چې کوم دی نو خپل گشت چې کوئ نو هغه کې تاسو ته سر رسپانس ملاویږي چونکې تاسو صرف وایي چې اراده وکړئ صحیح دی جی که هغه ژوند کې کلم یو ځل سیروزی ته لاړ شي نو سر رسپانس یې د خلکو یار جی گشت کو الحمد للہ رم یو خو گشت ډیر لوی عمل دی جی په تبلیغ کې گشت دا یو واحد تبلیغ کار د سری چدی کې به گشت کوي بل دا سه کم چې کم دی دینی دغه دی په کې گشت نشته دی خو دی کې گشت دی او گشت کې زمونږه مشران فرمایي چې گشت کې کومه دعا وخی د چا د پاره نه قبلې یو خو گشت آداب دادی چې کله مونږه گشت کې چاته خبره کو کنه نو ا خبره صرف دغه د پاره نه دا زمونږ د ټولو لپاره چې دا خبره اول زما په زړه کې کوشي دا کلمه اول زما د زړه ته کوشي نو بیا دی الله او په گشت کې همیشه تن دا کوشش کو چې دا کم سړی زمون خبر ورې دې ته پر دواو چې الله مونږ ټول قبول کړي صحیح دی د برکت مونږ قبول کړي صحیح دی جی صحیح دی جی هغه ټیم استاد سبل دور کې په زړه څخه خواهش کم مقام ته رسیدل دی غوښته اوس دې دور کې په زړه کې کم خواهش دی چې کم مقام ته رسیدل غواړي وہی وہ یار ہی کیا جو یار کے راز کو فاش کر دے خیر مقام خو اغه تزنه وای ما خود دنیا یو منډه دا چې انسان وای چې یره زره بظاهر اغه تخکاری چې زره دیزی تور سمون اغه دیزی تور سی غوی کینځه کامیاب شو نه جی نه په دنیا کې کامیابی نشته او مال کې کامیابی نشته په نسب و نصاب کې کامیابی نشته په عہدو کې کامیابی نشته په آفس کې ناست یو سی چیف ایگزیکٹیو مشر وای کی نظر کامیاب شو نجینا په کالج کې پروفیسر لیکچر ورکې ما ډیگری مې پوره کیږي کامیاب شو نجینا کامیابی صرف صرف الله په خپل دین کې خیره ځکه چې الله جل شانو فرمایلی دی چې بای زما د محبوب زما د حبیب صلی الله علیه وسلم په طریقو کې د دواړو جهانو کامیابی ده که په دې طریقه باندې راغی خو ماته قبول یې که په دې طریقه رانغی نو ماته قبول نه یې نو هر څه چې کوم دي دا د الله په دین کې دي صحیح هر څه د الله په دین کې دي صحیح دي اوس کله کله پریشان کېږي دا چې ته سوچ فکر کې کنه اوس کسی ختم شي نه نه بالکل اوس دومره خوشاله خو ریلیکس هم صحیح او خپل ژوند می تیریږي او د خپل بچو سره د خپل کوروال سره د خپل خپلوانو سره اصل ژوند ته خوش راو مخکې به ګرځې دین شو چرته خجی نه به چرته تلی شو نه به چرته پارک ته تلی شو نه به چرته وړو سره اخو دی خپل شو اوس آزاد شو اوس الله جل شانو نه قربان شم بالکل یره چې دا اصل کې د رابطې پورې ده کنه صحیح څومره چې ستا د خالق سره رابطه مضبوطی دومره درته الله دا دنیا د سکی کنه چې بالکل ځکه چې دا کائنات خو الله پیدا کړی او زه او تم الله پیدا کړی نو چې دا موږ هر څه د الله په قبضه قدرت کې یو نو چې څومره ستا خالق سره دغه جوړي او ستاده پر اسانتیا نه پیدا وي نو ارسره تا سره اوس ډیر زیات خوشاله دي بے انتها خوشاله او زما الله نه دا دعا ده چې یا الله زه څومره خوشاله زما دا سمرا مینوال دی سمرا قطن کی دی یا سمرا زمون دا فن خلق فن خلقو دا ټول خوشاله کی الله صحیح
زم چې دا سکون صرف زما پورې محدود نشي زم چې دا سکون زده نور خلکو ته ورک جزاک الله زما کوشش دای خمل غره دې سوک دې چې چا سره دې از نیاز میازار سره شریکي یره خمل غره زما چې کوم دې استاد خو روحاني مور خپلاري هغه ته خو زما غره مې هغه ته خو پلار رې مکان دا سې زمونږ مرشد چې کوم دې او حضرت یا زما استاد چې کوم دې شیخ سے نو دا خو زمونږ روحاني مور خپلار دي او خمل غره مې چې کوم دې رفیق بھائی دے اور ڈیر خوخ مم دے اور ڈیر خو گم دے اور ڈیر خم دے نو ڈیر زیات میں بس زما دز ملگرے چ کم دے غا زما رفیق بھائی ملگرے بس اگر سر زما دز ون سکھ بری اگر سر شیر کو صحیح دی رحیم شاہ صاحب تے کلا کلا ویری جی راجا کنے چی جو چرت سے روزی لا یرا ماشاءاللہ غ پخپلا وقت لگے ہاں جی آو لگی پاکستان گنی زیادہ تر بہاری نو ماشاء اللہ آگئی وختم لگئی او آگئی یہ رضوائے میں چھ زبر کوٹ ہوما سٹم چھ زما دا سنگنگ سر شوق پیدا کے دو نو رحیم بھائی اللہ دے خوشحال سادی کل بچے دیر آگے کنا من کرا نو دا اللہ دا پارا خبر کو مانا اغما گوری یا زغدر ما دا سرازی یا دس نا جینا بالکل دا اس خبر نیشتا رے زا حقیقت خبر کو ما ہمیشہ غیب دی ماسکتن وقت کی راتل نو ما کلم چی کتلی دی نو اول با کمری تلاڑو وشو وزو سر بیو دسو کو او ہینی ٹیم چی ما کور کی کتلی پر جانے ماسکتلی دی پل منز پل ذکر پل تلاوت پس ہر سہر کی بداغی عمل داو چی سار وقتی پاسی دل پر ٹول کور کی بیوت تلاوت پر لگی دل نو ما شاء اللہ اڈیر صحیح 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 س ناتونا را روان دی یا سمو آو جی ډیر را روان دی ان شاء الله جی جی پتن کی بډیر زیات خو خې جی ماشاء الله آو جی ان شاء الله دا سلسله دی الله جاری ساتي جی صحیح او کوشش مدارې چې ان شاء الله خپل ناتونو کی دا مینوال امزان سره شریک کو کوشش مدارې ان شاء الله سمجه کتون کو ته بس پیغام لری خلق بدی ګوري مینوال بدی ګوري ملګری بدی ګوري کتون کو ته پیغام دادې چې اول خو زما چې خبرې کړې په دې کې څه کوتاهي شوې څه غلطي شوې د هغې دپاره زه بخښنه غواړم او بله دا چې هر انسان د ژوند په دلدل کې په ژوند په مشغولات کې گیر دی او شیطان چې کوم دی چاته موبایل خوب کړی دی چاته روزګار خوب کړی دی چاته دنیا خسته کړې ده چاته څه خسته کړې دي زمونږ استاسو دپاره دا ځای نه دی جی زمونږ استاسو دپاره الله آرامګاه سجاو کړی ده او د آخري هغه نظام مونږ دپاره سجاو دی او اللہ خپل بندہ سره ډیره مینه کوي نو سوکم چې په پریشانو کې په دلدل کې او کډیر مال سره پریشانې زه تاسو ته ډیر آسان عمل خېږي کله چې د شپې او د خېږي نو د شپې لګ حصہ الله ته ورخي ستاسو بیکاراری به ختم شي ستاسو ته سکون ملاو شي خالق زمون ملګریم دی لا محبوب الا الله لا مقصود الا الله لا مطلوب الا الله خالق اللہ زمون مقصد هم دی اللہ زمون مطلب هم دی اللہ زمون محبوب هم دی او الله خپل بندې سره ډېر مینه کوي نو دا زه تاسو ته حقیقت وایم زما رب د خپل بندګانو سره ډېر مینه کوي او غم تاسو د مینې په انتظار دی نو خالق له ډېر مینه ورخي ثانک یو او تاسو یو جهان مننه تاسو یو جهان مننه تاسو خپل قیمتي وخت مونږ سره ملته زبایم چې دا ډېر حسین لمحات چې خپل قیمتي وخت مونږ ته وبخلو ډېر زیات مننه تاسو کو چې تاسو زمون غږ زمون خبرې قطن کو ته مخامخ کی او خبرو کې چرته ګوتاهي شي وزر بخنه وړه اللهم ډیر عزت وکړه ډیر قدر منو سی او ان شاء الله بیا بیا راځي یو حیرانتیا ده خو غد نه ختمه ما غو بیا بعد کې په پاره به غپ لګو که خیر ان شاء الله وخت راشي نو بیا په خبرې ان شاء الله صحیح دی ډیر من قدر منو کتون کو دا ور سره چې کوم نشه سوار سی او تاسو چې کوم دین هم نشه سوار سی ووري دو دا غي ژوند چې کوم دا ټول ژوند دا غي د ژوند ټول پړاونه چې کوم دي کم کم پړاونه کم کم ستونه دا تیر شوی دی اوس کوم مقام ته رسیدلی کوم په کوم مقام کې چې د هغې هغه وایي چې زما خپل سکون په دې کې ما موندلی دی او په دې کې زه خوشحاله یم ډېر هر څه مو چې کوم دی نه دینه واورېده امید دی به اوري ما چې تاسو به دغه ټولې خبرې به اورېدلې انشاءالله ملاویږو به داسې نور داسې ښکلي خلکو سره به ستاسو لیده کاته به کوو دا غی ژوند نه با دا غی چې کوم کړه وړه دی هغه نه مم خبرو او زما بیا هم یو خواهش ده چې زمو شاه سوار شپ تم سپارم او بیا دا مزیدار اشعار مې ډته کیږي چې دا ستنې پتلوت لو کې وړو زما استاد چې کوم نه خدای پامانی او زمو سپارم شاه سوار شپ
د مدینی لاری کسی دی لک پخیال گرزا آو دا پاک رسول دخ پی نکشی دی لک پخیال گرزا کواس دی کی گی نو دخ پو پزے پسترگو گرزا داد اصحاب و مکبری دی لک پخیال گرزا قدم پخیال چتا دل تو مر اسی گی د غیرت نو تقاضی دی لک پخیال گرزا داد صدیق عمر عثمانو دالی وطن دے د سردارانو دروازی دی لک پخیال گرزا نو ملنگ دے وے فقیر دے وے کچ کول میں گرزا ولے کسو دا مصطفیٰ کن خیرو نا ٹولا ولے کسو دا مصطفیٰ کن خیرو نا ٹولا ولے روزی دا پاک حضرت تاس پلنی حسین گے بے روزی دا پاک حضرت تاس پلنی حسی لگے وے نو دا گمبت خزرا دے منارو نظار دلے اسو دا مصطفیٰ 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 کیمی خیرنا ٹولا ولے